چا پزل لم دی لم دی کی زای دا پزوکان پټی جن دا استاد سره بیا یی پک ته وراله موټر بیا چې دا سه فن کې بیا غ خل دو رواز دی ورته چې کور په پزو بیا غ سان سی اخر په خواله دا بچمن چې جګړې نه کوي هغه لو وجه وسره پي ورته ورته بل ما دي سفر کوو